د ناقص واوی د ثلاثي مجرد سلورم باب دی فعل يفعلو. لومبی ته دې صرف صغیر ذکر کړی دی. محا يمحى محوا فهو ماح ومحي يمحى محوا فذاك ممحي. لم يمحى لم يمحى لا يمحى لا يمحى لن يمحى لن يمحى. الأمر منه امحى لتمحى ليمحى ليمحى. والنهي عنه لا تمحى لا تمحى لا يمحى لا يمحى. والظرف منه ممحا ممحيان مماح ومميح. والآلة الصغرى منه ممحا ممحيان مماح مميح. والآلة الوسطى منه ممحية ممحيتان مماح ومميحية. والآلة الكبرى منه ممحاء ممحاءان مماحي مميحي. وأفعل التبذيل المذكر منه أمحى أمحيان أمحون أماح أميح. والمؤنث منه محيا محييان محييات محن محيا. وفعل التعجب منه ما أمحاه وأمحي به ومحوا. نو تدی باب کم صرفی صغیر دی. نو تدین مخکې چې کم دریم باب مونږه ذکر کړی و رضیه یرضا، نو د هغې په شانتې دی. په هغې کې چې کم قوانین جاری شوي دي هغه قوانین دلته هم جاری شوي دي. البته د مصدر او د فعل ماضي د فعل ماضي معلوم کومه صيغه ده نو دا مختلف دي. الته رضیه و او دلته محا لفظ دی. نو محا دا په اصل کې دی محاوا. نو په دې کې د قال والا قانون جاری شوی دی. د هغې د وجې نه دا وو دا په الف سره بدل شوی دی. نو تدینه جوړ شو محا. دا نور کم گردان دی نو دا واضح دی. تدینه مخکې کم باب کې مونږ کم قوانین جاری کړي دي نو هغه ټول قوانین دلته هم جاری شوي دي. دغه شانتي تدی باب کم صرف کبیر دی. نو تدینه مخکې کم بابو نو داغه چې کم صرف کبیر او پاغه کې کم قوانین جاری شوي دي نو هغه شانته گردانونه تدی باب هم دي او هغه قوانین پکې هم جاری کیږي. البته کم د فعل ماضی معلوم گردان دی نو دا د هغه گردان نه مختلف دی. مونږه د یادهانې د پاره دغه صرف کبیر دا ذکر کوو ان شاء الله. په دې کې به قوانین هم مونږ جاری کوو. نو د فعل ماضی معلوم گردان دی محا محوا محو محت محتا محونا محوتا محوتهما محوت محوتما محوتم محوتی محوتما محوتن محوتو محونا. د دعا په شانتي گردان دی. نو دلته دا کومه لومبۍ صيغه ده محا. نو په دې کې د قال والا قانون جاری شوی دی. تدې ذکر مونږه وکړو. کومه دویمه صيغه ده محوا تثنیه. نو دا په خپل اصل باندې ده او په دې کې د قال والا قانون ځکه نه جاری کیږي چې دلته د وو نه وروستو د تثنیه الف راغلی. محو محت محتا په دې کې دو قوانین جاری شوي دي. یو د قال والا قانون او دویم په دې کې د التقاء ساکنین والا. ځکه چې دا په اصل کې وو محو محاوت محاوتا. نو وو متحرک دی. تدینه په مخ کې حرف یعنی په ح باندې فتحه ده. نو وو مونږ په الف سره بدل کو. نو مونږ سره جوړ شو محاو محات او محاتا. نو په دې جمع مذکر غایب په دې صيغه کې د الف او د وو په منځ کې التقاء د ساکنین وراله. نو الف هم ته حذف کو. نو محوت جوړ شو. په محات تثنیه واحد مؤنث غایب. د واحد مؤنث غائب کومه صيغه ده نو پدې کې د الف او د تا په منځ کې التقاء د ساکنین وراله. نو الف هم ته حذف کو. او کم د تثنیه مؤنث غائب صيغه ده نو دا په اصل کې دا محاتا محاتا. نو دا خبره مخکې مونږه د دعا په گردان کې ذکر کړی و
چې دلته دا تا دا په اصل کې ساکن دی خو د الف د وجې نه په دې باندې فتحه راځي، نو دلته د هغې د اصل د ساکن کېدو اعتبار کړی دی، نو دې وجې نه دغه الف د التقای ساکنینو د وجې نه حذف کېږي. تدین اخو چې دا کمی صیغې دي جمع مؤنث غایب نه والا تر د اخره پورې، نو دا صیغې په خپل اصل باندې دي د صحیح بشانتي دي. نو خلاصه دا شوه چې د دې ګردان په څلورو صیغو کې قوانین جاری کیږي: واحد مذکر غایب، جمع مذکر غایب، واحد مؤنث غایب او تثنیه مؤنث غایب. د ماضی مجهول گردان دی محیه، محیا، محو، محیت، محیتا، محینا، محیط، محیطما، محیطم، محیط، محیطما، محیطن، محیطو، محینا. د ناقصی واوی د ثلاثی مجرد د ماضی مجهول سونه گردانونه دي، نو هغه ټول گردانونه یو شانتی دي او په هغې کې یو شانتی قوانین جاری کیږي. نو په دعیه کې او په روزیه کې په دغه گردانونو کې چې کوم قوانین جاری شوي دي، نو هغه قوانین دلته هم جاری کیږي. نو په محیا، محیا، محیت او محیتا په دې څلورو صیغو کې دې کې د دعیه والا قانون جاری شوی دی، ځکه چې و واقع شوی دی، و متحرک واقع شوی دی د لام کلمې په مقابله کې، او تدین مخکې حرف دا مکسور دی، لہذا دغه وو دا مونږ په یا سره بدل کو، نو مونږ سره جوړ شو محیا، محیا، محیت، محیتا. البته کما جمع مذکر غایب صیغه دا محو، نو دا په اصل کې دی محیو، محیو. نو په دې کې دعیو صورت جوړیږي، څنګه چې په عیو کې د وو نه وروستو حرف ساکن دی او د هغې نه مخکې حرف مکسور دی، نو دقه شانتې دلته په محیو کې حیو دی، نو د وو نه وروستو وو ساکن دی او د دې نه مخکې کسره ده. نو مونږ ویلو چې کله د عیو او د میو صورت جوړیږي، نو په دې صورت کې به مونږ د واو نه حرکت نه حذف کوو، بلکې د وو د حرکت به مونږ مخکې حرف له ورکوو. نو د حا نه مونږ کسره لرې کړه او د وو د ضمه مونږ حا له ورکړه، نو مونږ سره جوړ شو محو. نو اوس د دوو واوونو په منځ کې التقا د ساکنینو راله، یو وو هم د حذف کو، نو مونږ سره جوړ شو محو. د جمع مؤنث غایب د صیغې نه والا تر د اخره پورې محینا، محیط، محیطما، نو دا په اصل کې دی محیونا، محیوتا، محیوتما. د وو ساکن دی او تدین په مخ کې حرف باندې کسره ده، نو د میعاد والا قانون د وجې نه دغه وو دا په یا سره بدل شوی دی، نو محینا، محیط، محیطما، محیطم دا ته جوړ شوی دی. د فعل مضارع معلوم گردان دی یمحا، یمحیانی، یمحونا، تمحا، تمحیانی، یمحینا، تمحا، تمحیانی، تمحونا، تمحینا، تمحیانی، تمحینا، امحا او نمحا. نو تدین مخکې گردان په یرزوا، یرزوایانی کې چې کوم قوانین جاری شوي هغه قوانین دلته هم جاری شوي دي. خلاصه دا ده چې د کومو پنځو صیغو په آخر کې الف دی، یعنی یمحا، تمحا، تمحا، امحا، نمحا. نو په دې پنځو صیغو کې دوه قوانین جاری شوي دي. یو په دې کې د یدعا، تدعا قانون جاری شوی دی، ځکه چې وو واقع ځکه چې دا پنځه صیغې په اصل کې دي یمحو، تمحو، تمحو، امحو، نمحو. نو لومبی په دې کې د یدعا، تدعا والا قانون جاری شوی دی. وو واقع شوی دی په څلورم ځای باندې او په اصل یعنی ماضی معلوم کې وو په دریم ځای کې او دلته د هغې نه مخکې حرکت د هغې مخالف هم دی، فتحه ده. نو دغه وو مونږ په یا سره بدل کو او بیا مو دغه یا د قالباع قانون د وجې نه په الف سره بدل کړه، نو مونږ سره جوړ شو یمحا، تمحا، تمحا، امحا او نمحا. بیا کم څلور د تثنیې صیغې دي یمحیانی، تمحیانی، تمحیانی، تمحیانی
او د جمع مؤنث غائب او د جمع مؤنث حاضر صيغه یمحینا او تمحینا. پدې کې صرف د یدعا والا قانون دا جاری شوی دی ځکه چې دلته په اصل کې د یا په ځای باندې وو یعنی د دې اصل وو یمحوانی تمحوانی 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 یمحونا او تمحونا. نو د یدعا تدعا قانون د وجنه دغه وو په یا سره بدل شوی دی. پاتې شوې درې صيغې د جمع مذکر غائب صيغه د جمع مذکر حاضر صيغه او د واحد مؤنث حاضر صيغه. نو پدې کې درې قوانین دا جاری شوي دي. یو پدې کې د یدعا تدعا والا قانون جاری شوی دی، بل پدې کې د قال والا قانون جاری شوی دی، او دریم پدې کې د التقاء ساکنین والا. ځکه چې د جمع مذکر غائب او جمع مذکر حاضر صيغه دا په اصل کې وي یمحونا په اصل کې وو یمحوونا، او تمحونا په اصل کې وو تمحوونا، او تمحینا د واحد مؤنث حاضر صيغه په اصل کې وو تمحوینا. نو وو واقع شوی دی په دې درې ونو صيغو کې په څلورم ځای باندې. نو لومبه د یدعا تدعا قانون د وجنه دا وو دا مونږ په یا سره بدل کو. بیا د قال قانون د وجنه دغه وو په الف سره بدل شو، نو مونږ سره جوړ شو یمحاونا تمحاونا او تمحاینا. نو دا کم جمع مذکر غائب او د جمع مذکر حاضر صيغه ده، نو پدې کې د الف او د وو په منځ کې التقاء د ساکنین راغله، او د واحد مؤنث حاضر په صيغه کې د الف او د یا په منځ کې التقاء د ساکنین راغلی ده. نو دغه الف مونږ وګرځاو، نو مونږ سره جوړ شو یمحونا تمحونا او تمحینا. د مضارع مجهول گردان دی یمحا یمحیانی یمحونا تمحا تمحیانی یمحینا تمحا تمحیانی تمحونا تمحینا تمحیانی تمحینا امحا او نمحا. نو دا گردان بالکل د مضارع معلوم د گردان بشانتی دی، خو فرق پکې دا دی الته علامت د مضارع مفتوح او دلته علامت د مضارع مضموم دی. او په دغه معلوم په دې گردان کې چې کم قوانین جاری شوي دي دغه قوانین دلته هم جاری شوي دي، یعنی په یمحا تمحا تمحا امحا نمحا په دې کې دوه قوانین جاری شوي دي، د یدعا تدعا والا او د قالباع والا. په څلور د تثنیه په صيغو کې او د جمع مؤنث غائب او د جمع مؤنث حاضر په دې صيغه کې په دې کې صرف د یدعا تدعا والا قانون جاری شوی دی، او جمع مذکر غائب جمع مذکر حاضر او واحد مؤنث حاضر یعنی یمحونا تمحونا او تمحینا په دې کې بیا درې قوانین جاری شوي دي، د یدعا تدعا والا، دویم د قال والا، او دریم د التقاء ساکنین والا. بیا د اسم فاعل گردان دی ماحن ماحیانی ماحونا محات محاء محن محو محواء محوان محاء محي امحاء ماحية ماحيتان ماحيات مواح محن مويح او مويحية. نو تدې گردان بالکل د داعن داعیانی داعونا، یا دو جاثن جاثیانی جاثونا، د رازن رازیانی رازونا بشانت دي. او په هغې کې چې کم قوانین جاری شوي دي نو هغه قوانین دلته هم جاری شوي دي. د اسم مفعول گردان ممحو ممحوان ممحوون ممحوة ممحوتان ممحوات. نو په دې شپږو صيغو کې د ادغام المتجانسین قانون جاری شوی دی. دو واونه یو ځای جمع شوي دي، لومبه پکې ساکن دی، لہذا یو واو مونږ په بل واو کې مدغم کو، نو مونږ سره جوړ شو ممحوون ممحوان ممحوون ممحوة ممحوتان ممحوات. او دغه شانتي دا ممحي ممحيان ممحيون ممحية ممحيتان او ممحيات. دا سویل هم جایز دي. د دلیون د دویم قانون د دلیون قانون د دویم حصے د وجنه واغه داوا چې کله د اسم مفرد په آخر کې دو واونه جمع شي نو دغه دواړه واونه
یا کول او یا په یا کې ادغام کول واجب دي او تدینه مخکې حرف منی چې کومه ضمه ده نو دغه ضمه په کسرې سره بدلول واجب دي. خدا اله چې کله د هغې ماضي مکسور العین وي او کچرې ماضي مکسور العین نه وي نو بیا جایز دي. نو دلته تدې باب چې کومه ماضي ده محا نو دا په اصل کې و محوا، نو تدې کومه ماضي ده نو هغه مکسور العین نه ده بلکې مفتوح العین ده، لہذا په دې کې ممحی یعنی دا ویل دا جایز دی، واجب نه دی. مماحی ممیحی او ممیحیه نو په دې کې د سید ولا قانون دا جاری شوی دی. اصل کې د مماحیو ممیحیون او ممیحیوه نو وو او یا یو ځای جمع شوي دي، لومبه پکې ساکن دی، لہذا دغه وو مونږه یا کړه او بیا مو یا په یا کې ادغام کړه نو مماحی ممیحیون او ممیحیه دا ته جوړ شوی دی. اوس تدین بعد د لام تاکید بانون تاکید د ثقلی او د خفیفی د معلوم او د مجهول ګردانونه دي. نو د ثقلی او د خفیفی د معلوم ګردان مونږه د مضارع معلوم نه جوړو او د مجهول ګردانې مونږه د مضارع مجهول نه جوړو. خو دلته به هغه خبره مونږ یاد ساتو کوم چې تدینه په مخکې درسونو کې مونږ کړې وه چې د کومو 5 صیغو په آخر کې وو وي، نو چې کله مونږه د دغې په آخر کې د ثقلي نون لګو یا د خفیفي نون لګو نو دغې وو له به مونږه فتحه ورکو، او که چېرې د دغه 5 صیغو په آخر کې یا وه نو که د ثقلي نون او د خفیفي نون پکې مونږه لګو نو دغې یا له به مونږه هم فتحه ورکو، او که چېرې الف پکې نو دغه الف دا به مونږه په یا سره بدلو او یا له به فتحه ورکو. نو دا خو د دې 5 صیغو تفصیلو. تدین علاوه د نورې کومې 7 صیغې دي د هغې نه به نون اعرابي غورځو. د جمع مذکر غایب او جمع مذکر حاضر په صیغه کې که چېرې واوی مده وه نو دغه واوی مده دا به حذف کو، او که چېرې واویلینو نو دغې واویلین له به مونږه د ضمې حرکت ورکو، او کومه د واحد مؤنث حاضر صیغه ده نو په هغې کې که چېرې یایلینو د نون اعرابي د غورځېدلو نه وروستو نو دغه یایلین به مونږ حذف کو، که یای مده وه نو یای مده به مونږ حذف کو، او که چېرې یایلینو نو هغې له به مونږ د کسرې حرکت ورکو. خو دلته چې دا کم ګردان مونږ وایو د مضارع معلوم ګردان او یمحا یمحیانې او د مضارع مجهول ګردان د یمحا یمحیانې، نو په دې کې د جمع مذکر غایب او د جمع مذکر حاضر په معلوم کې هم او مجهول کې هم واویلین جوړیږي د نون اعرابي د غورځېدلو نه وروستو، لہذا دغې وو له به مونږه د ضمې حرکت ورکو، او کوم د واحد مؤنث حاضر صیغه ده نو په معلوم کې هم او په مجهول کې هم د هغې په آخر کې د نون اعرابي د غورځېدلو نه وروستو یایلین جوړیږي، نو دغه یایلین له به مونږه د کسرې حرکت ورکو. نو مونږ سره د لام تاکید بانون تاکید ثقلې د معلوم ګردان دی لا يمحين لا يمحيان لا يمحون لا تمحين لا تمحيان لا يمحينان لا تمحين لا تمحيان لا تمحون لا تمحين لا تمحيان لا تمحينان لا امحين او لنمحين، او دو مجهول گردانے دے لا يمحين لا يمحيان لا يمحون لا تمحين لا تمحيان لا يمحينان لتمحين لتمحيان لتمحون لتمحين لتمحيان لتمحينان لأمحين لنمحين. د معلوم او د مجهول ګردانونه یو شانت دي، خو فرق پکې په علامت د مضارع کې دی. په معلوم کې علامت د مضارع مفتوح دی او په مجهول کې علامت د مضارع مضموم دی. بیا د خفیفي ګردان دی لا يمحين لا يمحون لا تمحين لا تمحين لا تمحون لا تمحين لا امحين لا نمحين. او بیا د خفیفی د مجهول گردان دی لا يمحين لا يمحون لا تمحين لا تمحين لا تمحون لا تمحين لا امحين او لا نمحين. د خفیفی د معلوم او د مجهول گردانونه هم یو شانتی دي، خو فرق پکې په علامت د مضارع کې دی. د لام تاکید بانون تاکید د ثقلی او د خفیفی د معلوم او د مجهول گردانونه چې دا کم مونږ ذکر کړل هم دغه شانته گردانونه د لام امر او د لای نهی
د ثقلی او د خفیفی د معلوم او د مجهول گردانونه هم دي، خو فرق پکې دا دی کچره د لام امر د ثقلی گردان مونږه کو نو د لام مفتوح په ځای باندې به مونږه لام امر مکسور راوړو. البته د حاضر چې کمی شپږ صیغې دي نو په دغه د حاضر د معلوم چې کمی شپږ صیغې دي نو په دې باندې لام امر د نه داخليږي. مثلا د لا يمحين لا يمحيان لا يمحون نه مونږه د لام امر د ثقلی گردان کو نو مونږ به وایو لیم لی د لا په ځای بشي لی ليمحين ليمحيان ليمحون لتمحين لتمحيان ليمحينان او بیا اخرنه دو صيغه لامحين لنمحين. او کچری دو لاینه گردان مونږ کو نو دقه د لام مفتوح په ځای باندې به مونږه لاینه راوړو نور دقه گردان به لا يمحين لا يمحيان لا يمحون لا تمحين لا تمحيان لا يمحينان لا تمحين لا تمحيان لا تمحون تر دو اخیره پورې او د قشانتی دو خفیفی گردانونه هم دي نو پدې کې څه مشکل نشته دی. اوس راځو مونږه صفحه نمبر 279 د فعل جهد د معلوم گردان دی او د مجهول گردان دی. نو دلته به هم مونږه دا خبره یاد ساتو چې د معلوم صيغه مونږه د مضارع معلوم نه جوړو او د مجهول صيغه مونږه د مضارع مجهول نه جوړو. چې کله مونږه لم په مضارع معلوم باندې یا په مضارع مجهول باندې داخل کو نو دلته چې د کومو پنځو صيغو په اخر کې الف دی نو دغه الف د بغورځيږي. د کومو وو صيغو په اخر کې دا نون اعرابي ده نو هغه نه به نون اعرابي دا بغورځيږي او دو صيغې هغه په خپل حالت باندې وي. نو د معلوم گردان مو سره دی لم يمحى لم يمحيا لم يمحو لم تمحى لم تمحيا لم يمحينا لم تمحى لم تمحيا لم تمحو لم تمحي لم تمحيا لم تمحينا لم امحى او لم نمحى. او د مجهول گردان دی لم يمحى لم يمحيا لم يمحو لم تمحى لم تمحيا لم يمحينا تر د اخیره پورې. د معلوم او د مجهول گردانونه یو شانتی دي خو فرق پکې په علامت د مضارع کې دی. په معلوم کې مفتوح دی او په مجهول کې مضموم دی. دغه شانتي گردانونه د لام امر د معلوم او د مجهول هم دي او د لا نهي د معلوم او د مجهول هم دي خو فرق پکې دا دی چې د لام په ځای به موږ په لام امر کې لام مکسور ولګو. البته د معلوم د حاضر کم شپږ صيغې دي په هغې باندې به موږ لام امر نه داخلو او د لا نهي په گردان کې به موږ د لم په ځای باندې لا ولګو. نور څنګه گردان چې موږ د لم ذکر کو دغه شانتي به د لام امر او د لا نهي هم وي. بیا د فعل نفي معلوم او د مجهول گردانونه دي نو دا هغه مضارع او معلوم او د مجهول گردانونه دي خو فرق پکې دا دی چې موږ به په شروع کې لفظ لا راوړو. بیا د نفي تاکید بالن ناسبه داغه د معلوم گردان دي او د مجهول گردان دي. نو لن د پنځو صيغو له نسب ور کوي د وو صيغو نه نون اعرابي غورځي او په دوه صيغو کې عمل نه کوي. البته دلته چې دا کمی پنځه صيغې دي یعنی په معلوم کې يمحا تمحا تمحا امحا نمحا او مجهول کې يمحا تمحا تمحا امحا نمحا لن پدې کې لفظي عمل نه کوي ځکه چې د په اخر کې الف دی او فالب باندې حرکات ناراضي نو دلته فتحه دا تقديري ده. اوس راځو موږ د امر حاضر معلوم گردان لا د امر حاضر معلوم گردان د امحا امحیا امحو امحي امحیا امحینا. نو دا موږ د مضارع معلوم د حاضر کمی شپږ صيغې دي دا غینه جوړ کړی دي او هغه گردان موږ سره دی تمحا تمحیانی تمحونا تمحینا تمحیانی او تمحینا. نو چې کله مونږه تا علامت د مضارع وګرځاو نو میم ساکینو په ح باندې فتحه وا داغه د وجه نه مونږ په شروع کې حمزه وصلی مکسور راوړه. نو دا عمل مونږ په دې شپږ وڼو صيغو کې کړل دي. بیا کوم لومبۍ صيغه ده تمحا نو تدې په اخر کې چون کې الف حرف علت دی
نو دغه حرف علت دا به غورځېږي. نو موږ سره د تمحه نه جوړ شو، تمحه نه جوړ شو امحه. د دې نورو څلورو صیغو نه یعنې تمحیانې، تمحونه، تمحینا او تمحیانې د اخر نه موږ صرف نون اعرابي وغورځوله. نو موږ سره جوړ شو امحیا، امحو، امحی، امحیا او په اخرنۍ صیغه کې نون جمع مؤنث هغه په خپل حالت باندې. نو موږ سره د امر حاضر معلوم گردان شو امحا، امحیا، امحو، امحی، امحیا او امحینا. اوس د دې نه موږ د ثقیلې گردان کو او د خفیفې گردان کو. نو کم د واحد صیغه ده په دې کې چې دا کم حرف علت یعنی الف غورځېدلی دی دغه الف دا به واپس راځي. خو چونکې اوس د دې په آخر کې چې ثقیلې نون مو لګو د خفیفې نون لګو نو موږ مخکې هغه د هغې دپاره د اصول ذکر کړل چې دغه الف به موږ په یا سره بدلو او یا له به موږ بیا فتحه ورکو. د جمع مذکر حاضر د صیغې کې چونکې وو راغلی دغه ووله واویلین دی نو دغه واویلین له به موږ ضمه ورکو او د واحد مؤنث حاضر په صیغه کې یایلین راغلی دی نو دغه یایلین له به موږ کسره ورکو. نو موږ سره به د ثقیلې ګردان شي امحین، امحیان، امحون، امحین، امحیان، امحینان او د خفیفې بشي امحین، امحون او امحین، امحین.